زړګي کله چې قدم په مدینه کې دما ډیر بتازیم ورته لاسونه پسینا کې دما د جهانونو خوشالۍ پکې راټولې کما خالی جولۍ چې د حرم په دروازه کې دما الهي دا ظلمي بوزي د جانان تر کوسي ورته پخپو کې دواړه سترګې نظرانه کې دما خلک د خپلو په مزار باندې ګلونه شیندي زب جانا ته د زړه غوښې په روزه کې دما خلک د خپلو په مزار باندې ګلونه شیندي زب جانا ته د زړه غوښې په روزه کې دما سپوږمۍ ښایسته به د ټول خلک حیرانه کما قدر لا خال د شین ګمبد نه یو زر کې دما محمد خانا کنسب بیا مدینی تبوتلی قسم دے بیا کا دوبارہ دل تکیخ پکی دما محمد خانا کنسب بیا مدینی تبوتلی قسم دے بیا کا دوبارہ دل تکیخ پکی دما او چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا علما ہم دے پیرا ہم دے پیر ہم مرشد ہم رہنما علما چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا علما دخدے دمینی اندازہ دین معلوم شولا دخدے دمینی اندازہ دین معلوم شولا چی پاس پا عرشی ورتکڑے مرحبا علما چی پاس پا عرشی ورتکڑے مرحبا علما چی گیلا مخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چی گیلا مخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چی چرتا پاتشی دہا غز نصر زر جوشی چی چرتا پاتشی دہا غز نصر زر جوشی زکا یسرب نجوڑ شوی مدینہ علما زکا یسرب نجوڑ شوی مدینہ علما چی گیلا مخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چی گیلا مخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چی دا شکارو بار کی ثواب ناوے عاشقان با پر رسول اصحاب نوے زلیخا بدا یوسفنا سخبر با کئیلی دے دا یوسف مخبخاب نوے ابراہیم بخپل پر زندو حلال کڑے کورے ورل راستول وہاب نوے دا دنیا با پیدا نو عالم خانا پیدا شوی کو محمد جناب نوے ستا سنا مخپل نام سر یوزے لکما ستا سنا مخپل نام سر یوزے لکما محمدی محمدی زما صدا علما محمدی محمدی زما صدا علما چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا علما چیگی لمخاخ دے پیدا کردا دنیا